بسم الله الرحمن الرحیم درن لیدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته په دې هلې چې بیا هم روح جوړ خوشاله او د خبراوني سره وسېقدر من لیدونکو د خبراونې ننني موضوع مو بیا هم اسماء الحسنا تزانګړی شوي او نن د الله جل جلاله په بن نم باندې بحث کو چې هغه نو می المؤمن جل جلاله ده په دې نوم باندې خبرې کوو د دې نوم په معنی او په دې نوم کې که مهمه ټونه پراته دي د پذکر کولوي سمره فضایل دي او په د کی نور هاغه کوم ناویلشت چې مون تر اوسه نه دی اوریدلی او زمونقدرمن ملما بیل تاسو ته وي خوشبختانه د همدې موضوع د خط بریل په استودیو کې قدرمن ملمد شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره د کوردی ودان میچل زان سره لرو تر پای را سره پات شي شخصي فراغ لاس ستړي مشي هر کله راشي الله مو خوشاله نصیب کا سره محترم <محطان> ان ذا اسم الحسنات ونمنا يومهم ذا چی المؤمن دی نو د امن او د حسین معنی په پرتدا موږ هم تاسو ته قدر مليدون کوته السلام با علیکم ورحمت الله تعالی و برکاته و علیکم السلام ورحمت الله و برکاته شیخ صبرازو نن په المؤمن د د په معنا ځان پویو په د کی نور صبراتی دی اغصي چې اکثر ازمن قدرمن لیدونکې وغختنه کوي چې منتداسي او ذکر وو خایچ من هغه او کو هم اخرت کې د کامیابی باعث شي او هم په دنیا کې په تیر نمونه کې چې څومره کمالات د پاری باندې په هيده نه و چې الله جل جلاله په نومه باندې اقلن بېت پوي شي دغه ټول قدرمن لیدونکو ته تاسو وړاندې کړ نن رازو المؤمن جل جلاله هوت اللهم دې د په معنا ځن پوي او نور مخ کې ورس إن شاء الله العزيز وبالله التوفيق الحمد لله الحمد لله رب العالمين خالق كل مكان ومكين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن الآية وقال الله تعالى وما انت بمؤمن لنا صادق كنا صادقين وبعد رضيت ربن اللہ رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم بیاہم بیا نیک ہل قدر ملدن کتا چی منگ مسلمان الحمد للہ و سم الحمد للہ دا لحده نمونه چې المؤمن دی کوم د دې نوم مفهوم توازو او د دې هغه ټول محتوا چې دوه واقعا ډیر د لذت او د خوند یو نوم لکه دی لکه ټول زکه اسماء الحسنه خاستلونه دي نو دې لپاره چې ټول urband پويږي او موږ په خپل urband پوي شو بیاقدر مل لیدونکې ټول مسلمانانو روونه خويند نو لمړی به د مؤمن لغوي معنا وکړو بله بیا به استلاحت تشریح ته ورسو بیا به دې pore ان شاء الله العزيز تړلي آغا کلمات هغه به ذکر کوم بله مؤمن آ, دا چې کلمنګه د الله په نمونه کې استعمالو نو الف لام به سر تراوړو چې وای مونږ المؤمن کچر ته مونږ مؤمن وای نو مونږ مقصد بم نن خبرونم دا دالمؤمن کلمه تشریحي المؤمن چې کلمنګه په صيغه د اسم فاعل نو د دې معنی شو امن ورکون کې بله الله پاک امن ورکون کې ده ښا دا یو لغوي معنی به معنی د المؤمن د المصدق تصدیق کون کې ده الله پاک جل جلاله بله اوس د پاره سره محترم او تاسو په مشورات دغه دوه لغوي معنی چې مونږ له تشریکو کې دې ش وخت په ډیر وی که وختونه بیا به نور مالهګانو ته مرشوم وخت په استلا اول مؤمن چې د الله نوم المؤمن و امن ورکون کې د دې لغوي او اصطلاحي معنی چې کلمنګ سره او تړو نو ډېر څه هغه چې د دې نوم پورې تړلې د زمنګ ذهن ترازی په اصطلاح کې د المؤمن معنی دا هو ذاتن ده هزار او اسم لزاته دا نوم ده ده هزار ذات د پاره جل جلاله ا اوهوا اسم لزاته یا امنو چې دا امن ور کی المرسلینه من تسلط عدوهم bale چې مؤمن چې دا امن ور کوونکه د خپل انبياتا د دینه چې کافر یا دشمن ور باندې مسلط المؤمن هو اسم لذات يامن المؤمنين من عذاب جهنم چې جه دا عذاب د جهنم نه نجات ورک دغه دوه مان او باندې اوس راځو د دې استدلال د آیات شریف بري الله پاک جل جلاله فرمایي چې جما اصول دادي چې لاغلبن انا ور رسولي ز او زما پیغمبران به کامیابی بله داد دا الله فیصله د ابتدا نه چې راوخلو زمونږه د ټول انبیا واقعاتو نو د خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم واقعاتو تورزو چې الله پاک کمه فیصله د المؤمن باسم کې کړهوا هغه امدا شوا چې الله پاک جل جلاله زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم تنه موشرکین دمکهنه په يهوديانو د مدينې نه بلکې په ټولو جهان کې په کافرانو مل مسلط <تصفح> دا مومند ولی زکه د دي مؤمن د دي مزداق کې داوا چې زبخپل پیغمبر صل الله عليه وسلم د کافرانو د سلطنه سات د لپاره لمړ وېليم کوربکل الذين كفروا آګه صورت انفال کې چې کوم واقعې الله وی دوی مکر داو چې تا مغلوب کی او تا بنویس هولیکن د الله فیصله داو چې غوی لاندو کانښو رسول الله سلام صحیح سلامت نه راووت بله درنګ د پل مبارک تعقیب کو او پسور غرل د ثور غار ته د ثور غرته ال تر رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی په نیم مترې چلوي خاंतीو کې بچ دې د غارخول کې ولر دی سيدالکائنات التدیننه دی الله پاک وینلا زمو اف فیصله ده چې دوی ته وځه امن وکړي دوی ولیدل یې نشي ولیدل یې نشي درنګې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بدر غلبا هغه تاریخ داس یو پانواړه ول چې سنادید یا سنادی مشران د قریش دا, دا غوی پوز د خاور سره خاور ختم شو دا الله پاک دا تصدیق اندن نوم مزدق پیدا شه چې الله پاک امن ورکون کړي د خپل پیغمبرانو ته چې د کافر د تسلط نه خلاصي خو دا ټول غزاګان راوخل چې وزدا د تبو غزا راوخل د حنین چې ټول جهان ده هزار خاص کر چل تنبي الله السلام ته ټول دنیا یو ځای شوی و لیکن خبره چې کافرانو کوم فکر تصور درلود هغه ناکام ایسن نو دا پیغمبر علیہ السلام ته امن ورکون کېده د تسلط په اوله د دشمن بله چې د دشمن ربان مسلط کېدل نه شي صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ اب بکر صدیق زمخ کوله پیغمبر ته وایي چې دوی خو نږدې دي چې مون او ویني په غاره سړک رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې وما ظن بک باثنين الله ثالثهما ولته سګماند چې دوه کسانی ولای درېم نو شعلال تدریم نو دي قطعا پم باندې مسلط کېدلې نشي بله درنګي د نبي علي صلوات و سلام د وفات نورستو د خلافا راشده او چکم خلافت او خدمات او د کافرانو مقابل کې جهادونه دي دا ټول د مؤمن د کلمې لاندې راضي چې دوی الله پاک د دین او ساتل چې دښمنانو باندې مسلط شين بله ديا دی دی دا استلحه معنا د دې یو مؤمن د لغت سره چې هغه مثلا امنور کوون کړي لم دې سره دبل المصدق چې المؤمن د مصدق په معنا ده بله چې انی تصدیق کوون ک او دا په قران کریم کې په سوره یوسف کې د تصدیق په معنا راغله بله د یوسف علیه السلام مرونو چې کله یوسف علیه السلام په کوه یا څاکې وغه ارزوه نو ما خام چې دوی راغله لارت وجوابهم عشان يبكون ما خام تیم کراغله جړله نو دوی چې قالو یا بانه انه ذهبنا نستبق و ترکنا يوسف عند متاع نفاكل له ذيبو مونږه يوسف عليه السلام خپل کالي سر پرې خدل او شرم خو خړه وا ما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين ته زموږ تصديق شاید ونه کې خو مونږ رښتیا وایو ان کې او ما انت بمؤمن لنا دلته مؤمن بمراه تصديق بله اوز د دې معنی چې لغوي تصدیق د اوز د دې استلahi معنی سره او د پیغمبر په حق چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یا ټول انبیا الله رضات چ خپل انبیا او تصدیق کوي ځان نبی مالې ګلې ده دا زمو پیغمبر ده او دا پیغمبر په حق زمالو طرف نه تصدیق بله المؤمن مثلا رسول الله صلی الله علیه و سلم چې مخکې کمان بیات یو سوي دی اغوی تصدیق شوه دی ک د خپل قوم تر افنه اغوی تکذیب شوه دی لیکن الله داوی تصدیق کوي د ازما پیغمبران دي د دوی تصدیق تکذیب کول د الله تکذیب کول بله الله پاک جل جلاله په سوره یوسف په آخري آیتونو کې وایي چې و ما ارسلنا من قبلك الا رجالا نوحي اليهم من اهل القرى منګادر د ازتان مخکی انبياله صلاتو والسلام ليګلي دي چې خپل قومونو سره مباحثه کړي حتا اذستي اثر رسل و ظن انهم قد كذبوا جاهم نصرنا چې دا پیغمبران دومره د نومېدي حالت سره مخ شوي دي چې امت به د فکر کو او چې نور اوم د دي پیغمبرانو تصدیق شوي کذب دا یې سم نه دا وی کړي د قواکه جاہ هم نصرنا زمون نصرت به ورتراغه فنجي من نشاء چاتم چخوخه شغتبم نجات ورکم ولا يرد باصنا عن القوم المجرمين او چرتبم زمون غعذاب د مجرم قوم نورستو کیدلی نشي زمون د رسول الله صلى الله عليه وسلم تصديق الله څنګه کړي اول په يرسال د معجزات په اتا د معجزاتو په يرسال د کتاب الله پاک زمون پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې دا کتاب ورکړه معجزہ د تصدیقون کده پیغمبر چې د پیغمبر تصدیق کی چې د پیغمبر دی وایلی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زمونګه چې دی د مکتب خط او معلم استاد نه درلود په داسې وخت کې داس کتاب راوړنه چې هغه وخت کې تر نه خلق مفوساحه بلغا او شاران دانشمندان ټول ترنه اجش ول چې مقابله و نه کړا دا پخپل د رسول الله صلی الله علیه وسلم تصدیق چې دا پیغمبر چې امیده او دا د امیت یو صفت لري د څنګه وکول شي چې دا یو کتاب چې دیزنه سفرم دا تاسو تاس نن دا کړی تاسو یوځه اوسېدل په دې کور کې لیکي سلوې خاله د سره عمر یوځه تیر کړ یو ځل په پا یوه شپکه د دوشنبه په سهار دی اوره د سرنا را کوزي یو تاسو ته وای چې قرابس مربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما علم, علم دا سې کلمات څنګه راوړل دا کلام د رسول الله تصدیق او د پیغمبر د مصدق اغه غیر حسی معجزات تر څلور زر پورې الله پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم تبر کړي د مصدق دا یو نمونه من ذکر خدایبی مقام کې د رسول الله صلی الله علیه و سلم په مجلس کې ځینې منافقان موجود وو چې په هغه کې عبد الله ابن ابی هم نو د دې عبد الله ابن ابی منافق یو بل ملګری امو هغه د همراسو هم نو دوی دواړه ناس صرف د په سفرونو کې یا جهادونو کې د په راتلل چې د مسلمانانو په منس کې څنګه تخریب وکړي دا سخت د منافقین ددا نو دې نبی صلی الله علیه و سلم دی مجلس کې صحابه را لې قربان دو بو کموله بله خو بو کمی د تاسو مون ته صداوا نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایل ک تاسو سره صد کمي او بو وی راوړي د تش نو دی وخت کې چې د کاسه کې یا لوخي کې نبی علیه السلام وو چې وله سیدالکائنات ور کلاس کې خود دې زنه دو بو د فوارې شروع شو فوارې شروع شو شروع شو چې دا کلچې د صحابانو پښتنه کوي چې جابر سېبن ته څوم روي چې دغه یو لوخینم موږ سوار لا سوا کسان سوار لا سوا کسان او د سونه غسلونه او خانو توبه نور ذخیره م کوي دی وخت کې د منافق تدامل کوي چې دی کو سوي دا اوس ما ته په پښتو چې او دا د دې کوي سوي هغه مرز کوي دا خبره ما ډیر لیدلې په دې دوکان شي دا خبر خلاص نبی عليه السلام دا اوخت دا ګوره لریځه کې ناشت نبی صلی الله علیه وسلم د دوی خبره نه دی اوریدلې بله د راوختو هغه بل ملګری مر سره وته نو ووینه پوښتنه وکړه چې دی کومه معجزه کې نبی عليه السلام پوښتنه وکړه چې ما راستا هغه ورته وویل دا کار ما په عمر چرته دلیدل او دمر عظیم برکات او ته په حق پیغمبر نو هغه ملګری ته خجالت هم چا ظالم عدالت سوال موسل دڅو او نو نبي عليه السلام ورته خی دی بیان نخه خپل مولګری ته ولی غلطه خبره کوله دا چې دا په خپل خبره د نبي عليه السلام چې الله خبره الته دا دا, دا مخکيني موجينه ډیر تجربه وره چې موږ خدا خبره دو په دو کړي وو نبي عليه السلام چې خبره نو الته خپل مولګری ورته چې زنه ور استاد ملګرتيانه تیر نبي عليه السلام صداقت احو. یعنی مصدق د الله جل جلاله تر طرف نوش بل د رسول الله صلی الله علیه وسلم تصدیق چي د له ده دي د نوم سره چ المومن اغدا شوی چ په دې ټول د الله جل جلاله دالو یا خدای دا لو عزت الله جل جلاله په دې ټول ملکوت کې او په دې ټوله بچا هي کې دوا عظيم جل سي سيستم محترم جوړ کړی یا و د الله پاک د ذات پاک ل د یو د نبی علی سلام د رسالت پاک دل ته داخه <تص konuş> <متحد> الله پاک جل جلاله زمنګ د پیغمبر په حق لبان د مخکنی انبیاونه ته تصدیق اخیسته ده تاسو به زما د پیغمبر تصدیق کوي چې د المؤمن د کم اسم یا اسم حسنا چدي و اذا اخذ الله میثاق النبیین لما اتيكم کتاب وحکمت ثم جاءكم رسول بیا تاسو پیغمبر راشي نو تاسو به د دی پیغمبر څخه ویل ته امینون به ولا تنصرن د دی پیغمبر به نصرت کوي او د دی پیغمبر به ایمان پور باندې راوړي بیا الله ورته قاله قرار ته ما خصتم علیکم شخص دلته اوس به سرهغه نصرت نه هدف څه ده ځکه انبيیا خو نو اوح کن بیا عليه السلام نو مګه بحث هم دلته دی او بالکل د نبی صلی الله علیه و سلم دغه دلته امن نبي ولا تنصرنه دا, دا, تنصرن دا خود نبی علیہ السلام دراتک مخک شه هغه جلسه کې شوه او نبی اوه. علیہ الصلات و سلام نو او دا یو یقیني خبره چن بیا بم نبي کنا هغه بنو اخر پیغمبر داته اخر پیغمبر داته څنګه کوم دا خبره مزداق الله پاک د معراج پشپاسرا کی معلومه جناب علیہ الصلات و سلام ال ترا واست او د بیت المقدس کې د امامت د پاره پیمانه منازاوه چې مطلب سوک مخک کی اوه. نو دلتا د ه د وېڅو غوې چا د مله سلام مخه ځکه د ټولو پلاړ ته چا ویل ابراهيم عليه السلام به مخه ځکه د ابوالانبیاء ته سید دلتان بیا ویل چې الله مونږ تاسو نوادہ خسته وا چې د تاسو ټولو د نبوت او د رسالت حق داده چې تاسو په اخر زمان پیغمبر باندې ایمان لوري او دا غن اثرت <تصفح> نو بیا موږ او چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مخه جلسې په استناد باندې د امامت د پاره مخکې کله چې د د امامت <مش> د مخکې <مش> دوه سیستم جبرائيل عليه السلام راغې چې الله تاسو نو وعده نو اخیست لا تو امنون به هی ولا تنصرون تاسو په دې مان <مش> لوري د بکو مرکه <مش> معنیوي کومک تاسو دا وی چې د د امامت د لپاره مخکې تاسو ور په سيخت دا وکړه زکه هر امام د مقتديانو د طرف نه اغه اكمال کیږي او دا هغه د تایید وړي تایید وړي تاسو دای تایید ور تاسو باندې مانده بل راز اوس دې ته چې الله پاک چې المؤمن دې د خپل ذات ته پاره څنګه یعنی الله پاک د خپل الہیات د خپل معبودیت معبودیت تصدیق کوي چې زه معبود يم شهيد الله انه لا اله الا انه لا اله الا پدی الله شاهد چاله يا د الله د خپل وحدانيت تاییدم کوي والملايكه طول العلم قائما بالقسط ملائکم کوي او دا اول دا علم کې صاحبان د علم چې دي قائم بالقسط مم. دا خدای لغوي اصطلاحي معنی لاندې بله سره محترم اوس رازودی ته چې د علم او المؤمن صفات اظهار د کشب کله کی ته یو وضاحت کوم هغه دا چې د الله پاک د مون نه ځيني نمونه د الله په جلال او عظمت قران شریف کې ذکر شوی دی ځيني نمونه په انفرادي شکل ذکر شوی چې باغي کې ايو المؤمنم ده یعنی یو ځل په دې قران شریف کې ذکر دی د الله په صفت کې چې هو الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس سلام المؤمن المؤمن المهیمن د دې مؤمن اظهار د تجلیاتو چې دې کوم خصوصیت په دې المؤمن کې پروت ده بکل کې په حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الله تبارک وتعالى الله پاک ځخان یوم القیامه کله چې ورځ د قیامت چې جمع السماوات سبع ولارضین دا و اسمانونه او دا زمکه دا با الله په یو قبضه کرا بله دا ټول دا الله په یو قبضه کرا زی بلا کیف پدې مغنو او سم السماوات متویات بمیمینی یعنی اهلت پکداوی قصيرت صاحب چې د دغه انفرادي نوم هغه تجلیات یا قوت په مانوي شکل باندې ازيات بله نو الله پاک بداواس مانونه او داواز مکه دا وطول په خپل قبضه کی راول ثم یقول بیا به اعلانو کې ان الله الرحمان الرحیم الملك القدوس السلام المؤمن ذ المومن المهیمن ذات ما ذ المومن بله زمو امینیم سما انا دغه خبره میچ تاسو سره کړې وی په دنیا کې نو دا ټوله د تایید شو مال زه دا خبره کړې و چې از مکه اسمان با چاهان د هر صبح ختمي ټول ملکیت او د باچاهي دا ټول با زمو په کنټرول کې راځي دغه نن مولې دل نو داغه وخت کې د الله پاک دو صفاتونه چې یو صفات د جلال یو صفات د جمالي دلته د الله پاک د جلال قوت اظهار وشي یعنی حغه صفت د اغه طرف کې چې د غضب او د قهار سي د پټي جلال یعنی مونږ په پښتو کې دغه تعبیر کو د غوسي حالت دته جلالي صفتونه بله نو, نو په دې وخت کې د الله پاک جلال د پجوشبان راش نو الله با اعلانو کې چې زه زوراور خلک اغه فراعنه اغه د امروزيانو هغه زوراور او هغه خلک چرته دی وس د خدای داوی کول خدای داوی کول او داسې دا قدرت سره اوس مخامخې چې وا آسمانونه وز مکه په یو قبضه کې راوستي دي چې دا تر اوسه پرې پاس مانونه حاتانه <تصفح> ده شوي چې دې سره اور چرته ده طول عرض چرته ده دا،, دا معلوم نه ده دا د واحد لا شريك ذات په قدرت کې راشي د عرش خو زيدل شروع شي په عرش باندې او جقهر شروع شي بزم کبان یلوې تحول را شی او متبدل الارض غیر الارض والسماءات متیاتم بیمینه التبد اللافات د مؤمن د المؤمن د اسم هغه تجلیات د ظاهر طول بچ پچې څو نشته طول بغلی کې نه چم دغ نشته نو الله پاک ویزه مؤمن ذات تاسو میچ کوم وعده کړی و چې د ذکر کوم دامه تاسو په مخ کې وک د ایز تجلیات اظهار به التکې دا سیرت محترم د د الله پاک حاکمانه چې د مؤمن المومن کم مسائل په لاندو مختصرا انداس اوس رازو د المومن مزداق په حدیثو کې او په عام انداز کې قرآن کې د استعمال بله <تصفح> <تصفح> المومن اوس منګه تاسو مؤمنان الله پاک د رنوم د مونږ د پاره راکړای ته چې مونږ مؤمنان یو یو کس تاسو مؤمن مؤمن او مومنین مومنون د قران شریف کې دا ډیر استعمال شوه دا قران شریف عربه را کاله پکې الذین یؤمنون الذین آمنوا ان الذين آمنوا دا ټول د پورې تعلق لري خودي کې یو لوی لوی کمالات پراته دي اول مونږ ته چې الله پاک د نوم انتقال دی لکه مونږ مومن ویل کی یو خدای چې دا الله پاک ځینې نمونه مختص به ذات الله دی بله سیدا او ځین نمونه دا سوي چې الله پاک رسول الله سلام مؤمنانو ته د هغه اسم تجلیات یا غرنای او انتقال کړي دا هغه کې د مؤمن کلمه دا نو معلومه چې مؤمن د شرافت لحاظ ډیر وسیع نوم دی یعنی بلد. وسیع المعانم دی ډیر پراخه مفهوم پکې پروت چې الله پاک دا مونږ ترا کړي مونږ په دقیق صفات الله پاک پیدا کړي نو مونږ بددي نو مزدا ګرځي دا, دا نو په مونږ باندې تصدیق کړي دي مؤمن مثلا یو سوي مؤمنه اول خدا ته ایمان اقرار به لسان او تصدیق به قلب وسی کوم تعریف شریعت نه کړی چې هغه هغه صفت او هغه صفت منکراش چې مؤمن چاته ویل کی المؤمن من امنه الناس مؤمن هغه چاته وی چې د خلکو د اعتماد وړ وي علی دماهم او انفسهم چې د خلکو د وینه د سار د مال د نفس هغه د امن کی هغه د امن کی طو باندې اعتماد وی یعنی اغه اربانی امه اعتماد کوي چې زه د سره مثلا امانت کې د معنا منه الناس علامه چې زه ور سره امانت کې د امانت به ترا کولې زه نیم زما کور زما گاونډي کې د مؤمن پر د زما کور په امان کې زه نیم زما دکان په امان کې ده نو اس دقته صفت منکرغه د د مؤمن نو ټوله نړی به زمونږ طرف ترازی مومن صفات به مؤمن کی یعنی مؤمن دی لغت په اصطلاح نه میرس مون ټول مؤمنان خو دغه صفات چې مون ته شریعت را کړ دا په مون کې کم دی بله مثلا یو واقع علما ذکر کړي یو کس چاته داعی تورک م م داعی تورګ چې راشه مون سره مسلمان شو وې اسلام منم اسلام مع تعالی کړه خدین دی ولا نو چراغ ایمان راوړو نو دوه تر چې مون سره به جماعت تاسي ها د چې جماعت ته روان شول نو اغه نوې مسلمانو نو دا رد ابوطان قیمتي بوتان د دی مسلمان او ته چې بوتان د ځان سره واخل وای ولي وای دلته کې دی شي غلي غلي دا چې به د جمی موسم ملي کاوس د جمی موسم او بوتن قیمتي <تصفح> نو غیر چې سوګ پټه دا د خاصه اسلامي هي واته مؤمن نو بیا خو ستاسو تعریف چې د مؤمن معنا منه الناس هغه مؤمنه هغه چې اتو چې خل قربان اعتماد وي چې دا زه ما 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 زما سر پامن کېده زه قطعا غو اسلام ته دا نشم داخلي د دا چالت جماعت بوټان پامن کې نه دي سره خلاف <تصف> لري <تصف> بیا د جماعت نه برتځي خپل دین ته ورسي دا نقصان به مون کې دي اوس مسکه دغه صفت مون کې وایي سره محترم دا د مؤمن صفته علي معجب یا بحث پیل کېده که د مؤمن صفت به مون کې وایي مونږ به د قانونا قیمتي دکان نشپېنه قلفعاله بله هو یو بل نو مطمئنو مطمئن منګ به د صرفی بکسونم دا سپره خو د جماعت تبدلو ا منګ به سلا په کور کې نه ساتله سم کول زکه خو چې پامن کې کنا <applause> <سلم> زسر مې پامن کې ما پامن کې ده نو سپې اسلامي هيواد کې آیا مسلمان او مسلمان کور ته ورزي هیڅ امکان نه لږ هیڅ امکان نه لږ خو نشته داغه صفات دا کمزوري کې ده نو زکه مسلمانان په ورخطای کې د موټر یو ځای کې و درې نو ته مطمئین مې نه شې کوله بله اوس د موټر لپاره خداخيلي چور بٹن د غلو لپاره یان چې غالي وینسي دا داسي داسي داس دا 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 خپل فرتا چو سره دا غ بٹن یودي سره دا غ بٹن یودي دکاندار په ورختاي موټر وان پرختاي حد تا ځ خپل کور نه سر چرته سفر ک دا د مسلمان د لاسه خطر کی. نو آیا ک چرته د مؤمن دغه چې المؤمن من امنه الناس چې خل غربانه اعتماد وې ک دا صفات په من کې وې مګ بډې د لوی سہولت سره مخامخ وای چې تر دم امکان نه کیدای اي ادم داو دا دا ممکنو چې په یوه ادارکه حاضرې پرتاوه نه ضرورت نه هر څو خپل ټیم راته ټیم راتو پ خپل ټیم ورکو بي اعتماد نه و بي اعتماد نه و نو دا چې کله د بي اعتمادې صورت راغې نو د المومن مزداق په مسلمانانو کې په انتهايي درجه پزوفه صفات په کې کارم شو, شو. درنګ بل زای کې ال... ان بل دا چې الله پاک جل جلاله او مومنانو ته وی چې تاسو په ما باندې اعتماد کوی دلته دې طرف نه نه معنا چې مونږ د داسې ذات داسې ذات عبادت کوو چې مونږ سره څکړی څو ویلې د غره سره حقیقت دی اند الله په شان کې اعتماد به اعتماد نشي <سؤال> <سؤال> مثلا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله فرمایي چې کله تاسو ته خووب نه راپاسږي استا غم او هم ټول د دین سره وی چې دا د نن بد د دین کم کارو کم الله و چې تا کله دا سوچ وکه او صد د فقره کا استفاقر استفاقر زبندو استفاقر ختمو او ستام تیت کارونه تر راغوندو سرګردانه مدینه خو کته سهار راپور تشوی به اعتماد وي چې تاسو بدن به زما رزق الله راکی کرا نه کی بیاته سل کارون تلاسه چي نوстаў فقربا استاد دي وچويلي مخي تي بين عيني مخ كه بدي چي اوس په لګ نه مړ شم نو قا چي لګ نه مړ کېګ نو, نو قمار سود رشوات غلا دا مؤمن يا مثلا دا مؤمنين ناروا او تلاس ولي اچوي د لد دادي چي دوی التا پا لا باندې د عمل لنظر به اعتمادي موجوده دا, دا خو نه خواسته مونږ الله او سات زکه ممن المؤمنین بالله آمنتو بالله المؤمنون یؤمنون بالله و یؤمنون بالغیب دا ټول د بی اعتمادی سبب چې کله وشي نو ولته مونږه متشدد شو و نو زکه نارواو تلا ساتو حرام تلا ساتو ناروا کارونه کو نو الله پاکو د عظما و ادا د ولې غیب و سماواته ولې یعنی دا د ذهن تراواله چې لازمه په غیبی حالات پروت یعنی سماره کور کې د وړم نشته غړم اسم نشته ته موه ساده شکایت مکو یا <سؤال> دا <سؤال> چې تاسو را دا غم شریکه چاغسته غم تر <مهار> رسیدلې شي ځکه الله پاک په غای پهستا په غیب باندې پروت ویلې يرجع الامر <مهار> كله طول <سؤال> الله تورزید تاسو دا طول امور تاسوه په فکر تاسو سوچ نفع بده وتوکل على الله دا لا عبادت په صحیح طریقہ کو په الله تاکل کوه ځکه وما ربك بغافل عما يعملون ستا رب خبر نه دی هغه څه چې ستېریږي پتا باندې یعنی دا سوچونکې چې زما د دغه فقر نه د غریبين نه د مريزین نه د مشکلاتو نه به الله خبري کبني دا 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 تاسوونکې دا و چې او الله خبر ده زما په ټولو اسرار وباندي الله پوي دا الله جل جلاله یو شې هغه يعلم سر و اخفا زما سر او اخفا باندې الله پوي سر او اخفا وردا ډول انځ دې کلمات زم ما په سره واخفه باندې الله پوي دي ځکه مثلا ته اوځي کې قرار لري چې یوازې ځان سره د سوچ او فکر راځي خو دغه سوچ او فکر د تا د نظر لاندې چالتګوره زو د فقر سره مخامخ پدې م الله پوي دي او ستا پهړه کې څه خبرې پاغه باندې م الله پوي دي یو هغه مخفي شې نه چې هغه د نور خلکو نه پټي یو هغه شاندی چې تانم لا پړته تم په باندې خبر نه ای الله په غیبانه پوي د چستا سبب او ب سبب څنګه ای ستاره تلونکو په الله څنګه جوړی الله وی فاء بود او توکل علی الله الله عبادت او کو دا الله توکل کو ځکه ستاره په خبر نه دي بعض خلک شي سم دغه بیرته را ګرځو مخصره پات شي امل سره مخ مخ دي لګ مشکلات خواتمنسته ژوند د مسلمان به خصوصا په افغانانو باندې به خصوصا فقر په مثال فقر پیوی هر چاته بیانې <تصفح> چولا دا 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 کله چا ماشکمنو ارزي کینی ولا دا ماشکم دې په دې کارن کی دا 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 دغه سی غک پورته کول او بیا هغه چاته دغه پورته کول چاغه هیڅ د لاس نه کی <تصفح> هز فقط یا افسوس که ورسرو کې دغه غیر نور هیڅ لاس کې نشته جرم ده دا جرم ده یا خو تا دا, دا, خو دا خبره تل خلاصم کړی خدای چې هغه مراجع سره خبره کوي چې هغه سره د مشکل حل وي هغه خو خپل رئیس سره خبره کوي چې معاش میکند د دور به وځي کی صحیح ده هغه چا سره چاغه توان کینی د د شریعت خلاف دا دې ته وایي شکایت انماش کو بس و حزنی ال الله وعلم وعلم من الله العلی العلیم مؤمنین د د قرص چې د بل چا د وسینه داغه پوره کېدل نه دی, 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 دی دا فقط د الله سره د شریک بله زکه الله هغه ذات چې تاسو تاسو تصدیق کړه ده چې تاسو په ایمان راوړې زستا د مشکلات حل کوم وغاد الله الذين امنوا وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الارض ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى ولا يبدلنهم من بعد خوفهم امنا يعبدونني الله و اذا ما وعده د ګوره مشکل چیرته دي سيرسته <applause> د الله وعده د حق دي د چ مون سره نه پوره کی ممکن نقصان دي ګوره الله پاک جل جلال فرمای ولن يجعل الله للکافرین علی المؤمنین سبیلا د کافرانو په مؤمنینو باندې ګوره لا نشته بر لا سې نشته نشته ولا تهن ولا تحزن وانتم العلون ان کنتم مؤمنین دا ټول د مؤمن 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 کلمات تل ته استعمال شوي کې تاسو واقعیا مؤمنانه په با تاسو باندې کافر نه مسلط کوم په با تاسو باندې فقر نه راولم په با تاسو باندې بيچارګي نه راولم خو چې کله دا شی راغلل نو مونږ په یغو چې د مؤمن په میزداق کې مونږ کمزوري شبیو دا باید اعتراف وکړو دا ومنو چې هودلته د ایمان کم هغه معیار چي دی هغه مونږ نه پوره کړو خو شیخ صاحب کوم په ټولنه کې غورو ډیره تقوا دار مؤمنان چې غورو هغه فقيران او یو یو تقوا ظاهری ده سیرت دا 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 قابل ده بحث زین خلق چې هم تقوا دار وي هم دیندار وي الله د غوی د پاره د امتحان یو موقع مساعده یو یو امتحان باندې تلار باندې دی بله دغه شک نشته خو چیرښتیا متقی وي باغبان د امتحان خووی پاری کوي ولخطاینک زین مشکل د تظاهر تقوا ده یعنی ظاهرا تقوا دار وي خو در حقیقت دغه معیار موجود نوی زکه بدترین امام شافعی رحم الله فرمایي چې بدترین انسان هغه څوک دی چې د خلکو په نظر باندې په نظر بان بان کې دی متقی وی لیکن د الله په نظر باندې خو الله تعالی معلومه د چې دا متقی نه دی او خلګ قربان دوکه شي وي دا خدای دا غ تقوانه مونږه ساتي چې غړي خطرناک لګه تظاهر دي نو چې په خو خلګ باندې تنگ دستی راځي دوی د دو پاره لا پاک ابتلا امتحان ورکي خو هغه پدی کې نور خطا کیږي نه په ایمان کې نقصان راځي اعتبار نورم قوی شي بله او کم خلک مثلا چې تظاهر د تقوا کوي او تقوا پکې نه وي هغه الله پاکاسې الله ته معلوم ده زګه په سر او مخفه باندې پټې دي نه شي پټې دي نه شي دا به اعتراض نو د المؤمن په صفت کې یو لوی مزداق بل عظیم پروت چې کله الله پاک جل جلاله د قیامت ورځ بر پا کې سره محترم نوال تبه اعلان شي هم ال تبه اعلان شي چې کمی واده می تاسو سره کړی وي الحمدلله مونږه قران کریم لوسته د مون سره د الله وادي وعد الله الذين وبشر الجنان وبشر الوادي وادي بشارت دا ټول با الله پاک جل جلاله مون ته په اخرت کرا بله دا د الله مون سره وعده الله المؤمن ذات مصدقين دا تصدیق چمنګه څه خلګو سره ویل دي او سم چې په دنیا کې تبلیغ کړای دا مجرمين دي دا صالحين دي دا بد خلګ دي د نه خلګ پورس د قیامت به الله پاک د دې موږ سره مکمل د تصدیق په معیار باندې اعلان وکي چې هو تاسو سره مې سو وعده کړی دا جنت ته دا جهنم دي داخه خلک دي دا بد خلک دي داستاني کامل دي داستا باد عمل یو خبر ابا مغه قاضی بنش پدی د څوګ انتظار نکي چې مسلمانان دومره په خواره کې عمر تی تیر ک په دومره جنگونو کې په دومره زحمتونو کې او دا د الله پاک عبادت په پا هیڅ صورت باندې پر نه خو د شکنجه شول زندان تلاړ ست تکلیفونه نه و چې د مسلمانانو په دې تاریخ کې ونلیدا لیکن الله بده تصور نکنه ها هر ذره هر ذره چې مونږ تعالی ویل فرمان یعمل مسقال ذره خیره یاره مونږ بدا ګور مسقال ذره سیره محترم چې مونږ تعالی پاک د طرف نه د زری امتیاز بیان شوی دا الله متراکی دیک دا الله پاک پر پا د قیامت زمون تصدیق کوي نه سم تاسو سره ویل هغه تاسو درکول کې د شک نشته اوس راز په قران کریم کې د مؤمنو د دغه کلمې امن غور غور مسداق غور ورز ل لاف قريشن <تصفح> <تصفح> ل لاف قريشن اله فهم رحله الشتاء والصيف لي عبدوا رب هذا البيت الذي اطعمهم من جوع وامنهم من خوف د <تصفح> دي مؤمن د کلمه سر د امن کلمه <تصفح> امن د امن ورکه اونکه ذات الله <تصفح> پاک ده ک لا پاک مون ته <تصفح> امن رانی کی امن پ د خاره او پ د زمنگ پ قدرت ک نه ده الله پاک وی اعلان کړي چې تاسو ما سره یو شرط پورا کړئ تاسو تبځ امن اندر یعنی امن بله دادم د مؤمن د کلمې ناخستل شوی دا, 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 دا. ابراهيم عليه السلام هم چې دعا کړي دا امن دعا کوي دا پیغمبر عليه السلام هم چې دعا کړي دا امن دعا کوي چې خدای پاک زموږه همت امن نصیب فرمایي او الله پاک چې په موږ باندې کوم احسان هم کړي په هله مکو باندې د قریش په صورت کې الله وي تاسو دغه ذات عبادت ولې نه کوي چې امنه هم تاسو ته امن اندر کړي دي امن د ځان امن د نفس امن د ځړه امن د ایمان هغه څنګه دي مثلا لمړی عمل امن د ایمان الله پاک مون ته لوی او عظیم نعمت نصیب کړی چې ایمان بله د ایمان زمونږ سره ساتل کیږي سر څه په ټول تفاسیر کې د حدیث په استدلال باندې چې د هر انسان سره تر یو څلو چلويخ پورې ملایکه الله مختلفه څور سره ګرځي غیر د دې ا کرام الکاتبین چې زما د الفاظ او کلمات او اعمال او نیکتا ټولې کې غیر قدر ملائکه زما مونږ نه دی ویل حزیب لپاره جدا شي نو لخته تفهوش هياتو شيطان هم په مونږ باندې حمله کوي ځکه چې شیطان لوی دشمن اغه مسلمان مؤمن دغه سره سخت دغه دی نو الله پاک مونږ د امن کې ساتلیو چې ملائکه زما مونږ په خدمت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای تاسو ملائکه شته اغه تاسو نو په وخت قضیه حاجت یا دا چې خپل مېرمن سره هم بستري وي دغه نه غیر د ملایکې تاسو سره منسجم ګرځي یعنی په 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 د په حالت اتصال کې یعنی تاسو سره نږدې دي زکه یو په څنګه راغلي و وخت کې نو یو کس دی و ما دا تہجد وکول نو بیا د تہجد وخت بڅشو زو بچره پورته کړم هم هغه څوک چې لا تغه گوک نو بیا مګر سره دا خبره شریګه کړه نو مګر راتوي چې ته نو تہاجد پرې دغه شیطان دی چې تا مانځه ترې وخوري <laughs> نو مورد اچ شیطان ا شیطانم دومله خساری توپ زده کی تا مانځه طرف ما د شپې کلاب خوب پاتې ما ده د الله پاک صفاتونو کې یو ده چې الله پاک د ملایکو مونږ ته مقرر کړی دي چې څو غواړي تہجد ته راپورته شي او ملایکو سره دا خبره شریکه چې ما په دې ټیم باندې راپورته کړی بالکل هغه راپورته کړی دا یو امن ده چې الله پاک مونږ ته د جسم په لحاظ سره کړی دوی هم امن مونږ ته د ایمان الله را کړی دا ایمان چې د الله پاک مونږ ترا کړی شیطان غواړي چې هر وخت زمونږ د ایمان وښلي او وښلي لیکن الله پاک دا ویلي چې ليس لک استاده پار نشته د علالمؤمنین په مؤمنانو باندې کوم تسلط دا د مؤمنان لپاره په د تسلط او د حملې نخلص یعنی ایمان مونږ نه شیطان په جبر او اکراه په زور باندې نشي اخیستل کوشش کیدخستم امش امش د تناست چې څنګه مونږ د ایمان سره د ایمان ساتنه د هغه ذات چې مونږ ته امن راکړي چې دا ایمان مونږه ساتلی شو د شیطان د غوسو سونا د شیطان د اختطاف نه البته د چور نه مونږه غفلت کې ساتلی او ځکه آلته شو شیطان د اعلانو ک چې زستا بندگان بلو زینن لههم زبرستا شیطان بندگان چې دی شیطان الله ته ځوې ځوې گمراکو او دویبه استاد دین نبل طرف ته بوزم او الله ورته چنا ته زم ما په مخلص بندگانو باندې کار نشي کوله اغه ته اغهي ته زم ما ده طرفن امن اعلان شي او چي چا چاته ده الله ده طرفن امن اعلان شي وي په محفوظ دي مننه شيخ صاحب دا چې تخبرونی د پاي شي وي دي لته سم مننه کوم ادم الله ان خوشاله درنه دون کوله تاسو هم مننه چې تر دي د مراسمه او تربيا چې تاسو پر درانه خدمت کې حاضرې گو تر هغه یو په لو یو مهربانه رب سپارو هر چره چیاس روغ جوړ خوشاله اوس La ley manana.